بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د پی ٹی وی نېشنل خیبر پختونخوا ټایم ګرانو کتن کو روغ جوړ آباد او خوشاله سه د پښتو خبرونه سره اساس په خدمت کې حاضر یو او تاسو ته پته ده چې منګایو سلسله شروع کړل ده د دا علامه ډاکټر محمد اقبال داوی د جند مختلف اړهونه داوی د فلسفي مختلف اړهونه بیا چیاغي پرون چې څښیو چیاغه څنګه موږ ته خوده لید او دراتلن کې وخت یا د 57 د پاره موږ له سپکار دی دغه پیغام هم دغه په کلام کشته دی دغه په لیک کشته دی نو منګه غواړو چې په دې وخت کې کم د منګه زلمی کول دي چیاغې هم دل توجه ور کی چې د منکم مشران دي کاغه په هر میدان کې دي نو دغه چې کم جوهر نظرارو اغه چې کومه فلسفه وا او زمنګ د سیویلډي ادمنګ د فار سکویلډي چې دا مونږه ټول تاسو سره شریکو تاسو مونږه سروځه زمنګ چې سټوډیو ته کم ماهرین راځي اغه له خدای پاک علم ورکړی اغه له خدای پاک ته د دغه چې کومه فلسفه دا یا چې کومه تعلیمات تي د علامه محمد اقبال نو داږي سټډي کوله دا پاره باندې ځان په کړه دي او دغه په هنه چې د نو د زمنګ د پاره ډيره ګټاوره ده نن زمنګ په استودیو کې منګه سره زمنګ ډېر خوغ محترم علما منګه ډېر زیات شکرګزار یم ښاغله پروفیسور ډاکټر نورالمین یې سبزه سیب موجود ده او نن چې کوم د خبراترو خیر خبره হوکيږي د شخصیت په مختلف اړخونو د فلسفي په مختلف اړخونو خومنګای چکم د علامه ډاکټر محمد اقبال تصور عشق او تصور خودي د دواړه خدي منګ به پدې خبره طریقو نو تاسو مونږ سره څه کې دی چې تاسو په اړه ډېر زیاتی ګټوري ډېر مننه پروفیسور صاحب تاسو هرکلی مهرباني مونږه ډېر زیات جیمنه کوستا تاسو چ مونږ له وخرہ کوي تاسو هم ډیره مهرباني بیا چې کم خبره مونږ کوي چې بیا چې خدا پاک تاسو لکم علم درکړې دی یقینا چې د ستاینه وړ دی او بیا چې کم دا خبره دي چې ذلمی کول ته تا تاسو یا مونږ ګرانو کتون کوته تا. تاسو په کم خل اندازه کې د علامه اقبال د فلسفه او د جون مختلف اړهونه وخت په خواندنې کوي نو د دې یو جهان مننه نن چې څنګه ما وی چیرې زمونږ د خبراتور چې کوم یو موضوع دا یو ټاپک دی یو سرخط دی نو د عشق تصور او د خودي تصور یا د تصور خودي جی نو اول خوب جدو چیرې د دې ډول ټکو مطلب څه دی دا سیدا ډاکټر سیف چې اقبال ا د عشق او د خدای د لامه تصور نمخ کی په دې باندې یو مختصر خبرو کو چې په عام معنی خو خلکو په ازم کې خصوصا یعنی په د ایران او افغانستان د هندو دې کې چې د عشق نه مطلب میناسته یعنی چاسره یعنی اميانا مطلب یعنی اميانا مطلب یعنی چاسره غیر معمولی یعنی د یو بنده د پاره یاد یو سیس د پاره د خپل ذات نفی کول خو جی او غسر مینا کول ام ام او غیر معمولی مینا کول او د خدای نه خلقو دا مطلب چ زیم ام ام زوم سه يم امته دا مطلب واس ته زمونګه په لار کې چې کوم را روانو په مشرق کې اپ خصوصا په اعظم کې چې کوم موږورو د علم کلام تاریخ چې ګورو او د شاعرې په باغ کې دا دواله ټکی چې دینو دا دومره دا داسې ماتوب غوږم یعنی دته دومره پذیرایی نه و ملاو شوه موږ چې پنګرزه کو ته نیگیټیو کټ نیگیټیشن وایوږي لکه خودي باक्सर زمونږه اجامي تسبب کې به هم وی چې تخپل خودي ختمه کړي نو الله به خدای ترسي لکه دغه تسبب په بنیاد دمغه دین نه لاوړ شي جیزان بنیشی جیزان پنیشی صاحب کې او لکه دیت هغه یو قسم وی چې تزان تزیم وای نو دا شیطانی اناوه خیلی. او د عشق تصور چ دینه ام د عشق په زبان دي چې کم عقل پسند خلکو نه عقلیت او ادراکیت ته زیات اهمیت ورکوي او چې کم روايتي مذهبي خلکو نه هغه عشق دمیان زیسته چې دا نه د قران او حديث مطابق د معتوب ټکره دا اقبال کمال دا کړي دي علامه اقبال رحمۃ اللہ علیہ چې هر یو عظیم تخلیککار چې نو د ځان سره سنوي کالیبونم راډی نوې سوچونو فیکرونوم راډی او دغه دا کمال خدای چولي چې د تخليق کارومي لکه د اقبال او ټکو له نوې معنی ورته نو د پټکو کې نوې معنی ورته نو اقبال دا کمال او چې دغه دواړه تصورات هم د خدای تصور او د عشق د له نوې معنی ورکه لکپدی کې نوې معنی او پکلې اوس کوم د جدا جدا پدې خبره کوو نو یول چې په عشق خبره کوو نو زما خو خپل خیال دار چې د اقبال پټول کلام کې یعنی د بال جبرین نواله تر ارموانې جاسپوري داغه څوبره فارسی کلام دی, دو، دی. او هغه یعنی دولذره هوشا چې کم داغه شعرونه دي هغه ټول شعرونه دي جی پاغي ټول کې چې ده نو د عشق تصور او د خدای تصور داسې په گردش تلک په وجود کې چې ویني اغه دی دوالو ټکو سره ډیر زیات رومانس کړی دا صرف ټکین دي او سر دا که وایو کنه چې دی کې د عشق غا د کې یو سچوالم راسته جی دا سیدا کنه چې یول خوغه په بانګي درا پوري چدن دا عشقه روايتي تصورو خوچ کله غد اصرار خو دی تراغه یعنی د کال 090 ديرلس نه پس خالي شیاویش دویش درويش دیک هغه چې کله اصرار خو دي او رموز به خو دي الیک او داغه هغه د دا یورپ سفر یو مو مطالعه پر اخشوه نوغه باندې چې د تجربه آغا... مشوي جی داغه تجربې چې غزان سر جولای کې راوړي نوغه په عشق کې هم نوې معنی واچوله او دی عشق سره چې نوغه عشق وکم عشق اش سره عشق وکم او درا چې کم د روايتي تصور چې دی هغه بیخی بدل ک او دا د موږ سره چې د پښتو مشرقي شاعرې کې صرف رومي سره د عشق تصور بدلو آو خا او چون کې رومي ته د خپل مرشد وای خا علامه صاحب پخhto کې موږ سره د دغه د عشق تصور بدلو د رحمان بابا خاږي لکه د د د علامه صاحب چې کوم د د چکل عشق ټکل نوې معنا ورکوله نو د پ عشق کې لکه د دې په وجود کې د چې کوم نوې معنی چवला نو هغه د عشق نه یو تخليقي فعالیت جوړ کړ یعنی د کریټیویټی یو پاور یعنی داسې چې ته یو یو سیسرا یو کاسرا یو زات سره ډور غیر معمولې تړون اوساته چې دا غي د پاره خپل ځان سختې لور کې او در جنون تر حدا غي سره مينو کې نو هغه د دې کې چې کله هغه د عشق دا کانسپټ راوغست نو دا رو رو رو, رو, رو دا په ذهن کې پراخه کېده <متحدث> ابتدا کې محدود او بیا ورو ورو او بیا یو وخت دا څرګی چې د د پښایره کې د عشق سره چدن مختلف استغاره مختلف کنای مختلف تشبیحات عشق په رنګ رنګ نمونه ورکړي او دا عشق دنو دا, دا په نوو نوو شکلونو کې ځان خای لکه د مثال په توګه باندې دی وای رومبي وختونو کې چې څو وخت د عشق نوې کانسپټ په باندې راغړا کیږي د تا د تخپل روح د عشق په اړه کې نو دی وای چ ستقی خلیل به عشق صبره حسین به عشق مارے کا وجود میں بدروں ہونےن به عشق اس دد اسلامی تاریخ غټ واقعت تي چې ستقی خلیل به عشق څنګه چې مخکده د د د نه مخکې بیا دام ویلی چې به خطر کود پړه آتش نمود بالکل عقل ہے محو تماشای نبی زکه چې د د دا خیالو بیا چې د عقل چې د اخرت د یوزای پورې خو سپورټ وی خدکه هغه جرته رندانه نشته چې کوم په جنون او په عشق کې ده نو ځنه کارونه په جنون او په عشق کېږي نو چې دا خبره وکړنو د بیا ځکه خدای نه دا وغوښتل چې قدرت کی منزل ته ور کړ چکام مېرې الله مجھے صاحب جنون زبر تاسو در دي مثال پېښ کوم ها جی لکا اډیسن نوم تاسو اورید بالکل جی اډیسن بارک ویله چې هغه او خراط مشين جوړ کړم هم هم او بکور کې تجربه کولې نوای چې خپل فورمنته وچ د ماشين چاخه کاوي لګوانې چې وی لګاو انې کنه نوې چاخه نوغه چاخه کنه وی لګي نور چاخه نوغه ته وی چې سپ دماکه او بچوي دماکه وو کی دکې دور برداشت نشته نور نوغه ته وی چې دا په سورو پوجور شوی دا په 50 25 زره پونډا نو زمونږ په بانک کې سوره پی سی دی 25 زره نوې چاخه نو چې چاخه نوغه دماکه او کړو د دینه مضبوط جوړو دا جنون دی اګه لوی چې بس خیر د میچا خو گزاره به وکول صحیح اوس دې څورا غیر معموله کو کارونه چي یو خلک د چي ان باکس رواني لکه څنګه چې اکبر آباد وي چې کیا کہه احباب کې کیا کاره نمایه کر غي بیا کې یا نوکر وي پینشن لور مرګي دا ان باکس اوټ باکس د سيزي خلک لکه جمال حټک مثال پيش کو اجمل حټک ماتوي چې زوم استادم او <تزال> پازليک شیدا یو سولوش په کاسیاتل چې موږ رادیو کې ناستو یمادي ملګرو ته وی چې موږ استادانیو نو زیات نه زیاتره نړیوال ماسترانو جوړ شي او موږ پیداده جبې او د پد کام خدمت لګو نو موږ په یو ورځ استفاور نه هغه په خپل خپل ذات کې غیاري او سړې چې دین وایي یعنی جنون وې چې استفاور کړه عقل خو به وې چې نو کریم پر دغنی خوې بس ها بالکل نو اقبال وایي چې په کمزوری ترندانا په جنون او په عشق کې هغه په عقل کې نشته او ځکه هغه بیا وایي چې عقل خدبي ديګر او عقل جهابي ديګر است هم هم بازوي بلبل ديګر او بازوي شاهي ديګر است هغه وایي چې عقل جهابي الی جوړيږي چې تو غوته د عشق نيسي نو هغه وایي چې ځان بار دوا غواړي چې خریت کی منزلې توه کړچو کوم مېره الله مې جوړ صاحب جنو اوس دک اقبال دی عشق لا عجباږي بنموونه ورکې د سر دور رومانس کوي لکه یو ځای کې وایي وایي ام خیرت کې پاس خبر کې سوا کوڅور نه تیر علاج نظر کې سوا کوڅور نه خبر او نظر خبر طالب معلومات درکې اکل انفورمیشن ها انفورمیشن او نظر نو مطلب عشق صحیح یعنی دي نظر مان دي لور کول یا د مثال په توګه باندې وایي چې مسلمان د مسلمان امت د پاره د ګول لاله تشبيه ور کوي یو زکی وای چې یې چمن وو ہے کئ تاجس کې لې سامان ناز لالای صحرا چې کته تهذیبی حجاز نو اغه لالای صحرا د وی چې دا ګول لالا چې دې نو دې سوري او په دې په صحرا غنو کې پټشتو کې او د د پسینه کې تورداري نو دې وای چې د منی دا غوشو د توحید انو اغه چې د نخپلوینه په صحرا کې توي ولاو خوروي له دا تهذیب خورو څی نه جذستې نو د دې دا هغه وخت دا د عشق په زور شوي دی خو <سيح> نو اوس دغه اقبال چې دی نو دې بیا وایي چې کله دا عشق دغه جنون دغه جذبي او دا تخليقي فعالیت وي نو د تب برداشت او زغموم کول شي سکه سکه چې لکه قران کریم وایي کنا چې کله دې یو سوره الاصر کې وایي کنا چې کله د انسان ټول په توان کې دی <سيح> او هغه څوک په توان کې نه دی چې باور جوړ شي پاله پاک باندې او چې باور جوړ شو نو چې د حق پرچار کئ او تواصل بالحق او تواصل بالصبر نو چې د حق وای انو په داسړو کې زیاتې وکي نو دې بیا استقامت کئ د صبر نو مطلب نو د وای چې دا عشق جذبه چې دا نو د بتاله دا قوت در کئ اوس دغه وخت سوچ دې دا تصور پیش کئ نو تک وخت دستان غلام دې مسلمان غلام ده نو د لاکدیب سره د تړلې خدای تاسو ور مو راکېګنه خدای عشق باره کې ده دا وای چې د عشق دا هغه چې د کنن دا لا فانی دا جذبه خجی لک دی دا وای کنه چې مسجد قرطبا کې دو نظم لیکلې دي ډیر شاهکار نظم ده اس خو په عشق باندې ډیر خسته خسته نظمونه لیکلې شهرو نیم ډیر رنگ رنگ دي خو هغه کې دا وای چې دا کوم مجلس سره تباعه جوړ شوی دی دا دمر غیر معمولی نقش نگار نو دی وی چې مرده مرده خدا کا عمل عشق سے صاحب فرو عشق ہے اصل hayat موت ہے اس پر حرام عشق ہے ام الکتاب علم ہے ابن الکتاب ها عشق ہے ام الکتاب د عشق پدې نظر ګوري علم ہے ابن الکتاب بیا چې د عشق بار کې ډېر خسته خسته شعرونه دي لکه یو شعر دې چې इश्क से मस्ती इश्क से मस्ती है पे करी गुलताबनाक इश्क है सहबा खाम इश्क है कासुल कराम इल्म है इब्नुल किताब इश्क है उम्मुल किताब इश्क की गर्मी से है मार कायनाश्क तमाशा सा इश्क सर कला जुनून कई देदा मतलब दा दे इश्क ब पता की जरूरत पैदा की पता की तखलीकी तवान पैदा की توب کمېټټ شي لکه عشق مطلب دا چی یو سړی چې کوم دی انوغه خپلې پېښې سره عشق کړي یو سړی خپل وطن سره عشق کړي یو سړی خپل خوره ملت سره عشق کړي ٹھیک شو اوس چې کله دې د عشق د جذبه سره شناشو او بیا یې کړي ښا پروفیسر صاحب دا مې خبره ده نه جی جی چې هغه وخت کې د عشق خدامه مختلف معنی हم. مختلف رنگونه یا اړهونه نو بیا دا خبرم تاسو ته په چې هغه وخت کې هندستان چېونو لاخو په قبضه غره په قبضه کې نو هغه وخت کې د عشق دا چې خبره چوشوله نو دغه به مونږ د مسلمانانو سره یا د غویرا بیدارو سر څنګه تړو او بیا په موجوده وخت کې اصل کې د غوره چې د بیمار ذہن راباسي کنا مطلب دا دا چې د مینې کوم کانسپټ په مشرقي شعرای کې موجودو خصن اردو شعرای کې موجودو یا په فارسی شعرای کې اغه د اغه کې یکسانیت هم راغلو او اغه کې پیسیویزیزم هم راغلو مجهوریتم د مسلسل غلامای د وجنه پیندیستان کې چې کوم دی انو عشق چې د نو اغه د عشق مطلب چوماچاټي اغسته شو نا نو دا خو بیا ارث په زی ولړ غنجه او جی نو دغه عشق چې د العالم اقبال چکم د عشق تصور دی داږي کې بیا یو حرکت دا جمود مات کړ د د شاعری خچون کې د حرکت شاعری دا د حرارت شاعری دا د غورځنګ شاعری دا پاسوب شاعری دا زه که چې دی بیا لکه خو دې چې دا وای کله چې 13 اندیش افلاکی نه هی تهری پرواز لولا کی نہیں ہے یہ معنی اصل شاہینی ہے تیری تیری انکو میں بے باکی نہیں ہے نو دس وانا نو د چکل د غلامان د غلامای چکم دغه د مطلب دغه قانون سره د غلامای د مسلسل د امختقیدو سره د مسلمانانو او د دی زید سره جی دغه د وجنا دغه غی غیرت دغه غی نن ملی غیرت هغه مرشیو مرشو بالکل او د ملی غیرت او ملی غر د پاسون ټول امکانات هم ختم شو اقبال چ دې نو د اوتا د شعر پلار باندې راغه لکه د خپل ځان ته وای کنه چې نوا په اراره هو بلبل کې هو تیرې ترنم سه کبوتر کې تن نازک مشاهي کا جگر پیدا جدن <applause> حکومت را جوړ شو دا خای ځان ته وای کنه دا اقبال ځان ته وای چې نوا په اراره هو بلبل کې هو تیرې ترنم سه کبو تر کې تنه نازک مشاهي کا جگر پیدا چې داس تا کار کم تر جوړ شو دا چې دا واپس شاهينه شي او دا غلامه جوړه دکه د شاهين جوړم دکه بچ بل ځنه اوس کوي چې راسته کنا نو دکه بنوي ژوند پیدا کوي دکه بنوي دغه دغه جذبه در بهر لپاره اې سچې شې داډیر درو دي جی نو دغه د عشق دا کانسپټ چې د ل ور کوي لکه د عشق لنوي معنی ور کوي چې دي کې سخت کوي شي سختې تزان نیول دې کومېټمنت دی دې کې جدوجہد دی دې جدو کې جنون دی دې کې غیر معمولي وابستګي ده دې کې د یاري خاتمه ده چې لکه ورته د کام نه پار د صبر ته پکیږي ځکه د دې کې استقامت دی دې کې ځغم دی, دی. دی غام غام نو دا چې د کوم په آ... خپل د پښایره کې دا داسې ماته داسې خور اوس دا دی اوس د دې سره دویم خبره چې د نوغه د خدای دی او د خودی هغه چې مونږ ته سلف ریسپیکټ وایي نو کله چې مونږ د دې چې دا وایي چې لکه ته اصل کې چ کله یو سړے یا یو کام د اقبال خودی چې دنو د دوه قسمه ده یو دغه د خدای تصور د انسان د پاره ده او یو بیا د انسان او مسلمان د پاره ده او دا یو بل سره تړلې ده ان ریلیټډ ده دا نه چې غنيس جدا جدا ده خلقد انسان تا غدا وی چتا ته خدای پاک کوئی چې ولکد کرم نه بنی ادمه چې ما بنی ادم ل عزت ورګه تا ته خدای پاک دا وایي چې اني جایل فن فی الارض خلیفہ متصن غولامه متصن چې د نو ځان د بل تابع غنی ته او بیا درته وایي چې كونتم خیره امه ته ته چې د غره امه ته د انسان په سیته نو د انسان په سیته را پاسه ځکه چې قران چې د انسان تدا وایي چې دا جهان ستاده پار نه ده دا تد دي جهان د پراني جهان ستاده پر دي دا انورس پممه ستاده پر دي وسخر لكم السماوات والارض دا زمكي اسمانونه ستا سروينتس اسمانون دي نو دا ته اقبالوم وای چې جها ہے تیری لیے تو نہیں جها کی او بیا وایچ عروج ادمی خاکی سے انجم سہے م جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہے کامل نہ بن جائے ادم یادے بیا میلاد ادم کی چدن وایچ لک غنی با باغریل خطر جو مکڑے چې عشق رچغه چې عشق رچغه چې پیداش لونه زګر پیداش او سن اورا پید د تول نظر پیداش نو د اصل کی د د خودی د چدنو د چکالت خودی ترکه راشی تو عايزه مسلمان زه انسانم زه خدای پاک نائبم په دې کائنات کې زه دې کائنات د حکمراڼه پر پیدا شوم بیا د مصلیو مم مصلی هغه است وای چې د نور او سونو رهنمایي وکړي لیډر وکړي چې مخکره هاه صرف مزګزاری ته نه وي چې تو لیډ ذا پیپل نو که یو په لزم مصلیو مم بل بل زه انسانم اشرف المخلوقاتم نو د د خدای دا کانسپټ هم د کسي په دې شعرې کې هم د کسي خوره د اصرار خو دي نه پس چې لکه دې کله دا د تک لکه دور وړو وړو خبره کوي ته خیال کړی دی خدای ته چې کله وته جاوید اقبال په خط کې ولې کې چې مال ازان سره په باجر اړې د لندن نه نو داږي په جواب کې ورته زوی وته ولې کې نو دې ورته په جواب کې ولې کې خاتکه چې میرا طریق اميري نهي پكيري هي خودي نويج غريبي مي نام پیدا کړ خودي څه شه دي چې د ورتواي چې پته خدای پاک انسان پیدا کړي نو د انسان په سيئت پتا کې خوفه صلاحيتونه دي تخليقي توان دي پتا کې قهر دي پتا کې جبر دي پتا کې استقامت دي پتا کې رحم دي پتا کې مينه ده پتا کې عشق ته اوس داتہ کې کم غیر معمولې قوتونه دي دا به ال را برسي را کیږي چته دا عمرې چته مون فريده د نور کائناتونه چته دا عمرې خا سر دلته یو خبره قدمک د ګران کتون کو د پارا لګواته شي چې دا په انفرادي او پښتمائی توګه دواړو کې دا خبره و د دې کله قوم د پارا د دا وای کنا چې اډمبه بت خپل ذاتی صلاحیتونه انسان په حیثیت چته یا ول بزانو پی جنې هم هم څنګه چې موږ وایو کنه عربای کی موږ کنه چې چا خپل ځانو پی جن غ خپل سبحان پی جن زکه چې د خدای پاک د صفاتې نمونه نه دي هم هم دا په ادباري شکل کې خدای پاک انسان کوم پیدا کړی دي هم هم لکه پاکي کې شکل کې خو غل له سب شي ان کوم مثلي هي خو ادباري لکه مثلا قهر مثلا رحم اوس دا قهر ده لکه قوت دغه قوت چې تا کې وی نو تب د قام حفاظتوم کول شي صحیح چې دا تا کې وی نو تب زما کوم ماړو لې شي یو وخت هت پوره زما کوم ماړو لې شي لکه مثلا تاکي د لاتي ورکوولو جبلت کنه هم هم او چې تاکي توان د لاتي ورکوولي یینو مې رډونه بدنه جوړي کنه هم ٹھیک نو اوس داتیکم څنګه خوشاله به بسرم دغه خبره ده خاې چې لکه چغټې پسی وې پلاس پدرسې چا وېدا چی دا پدرسې اپک ګوهر نشته هم یا کاسمان د زمري په خوله کې ورکه د زمري په خوله کې م پرې دایمه نو دغه جرأت او حرارت دې مسلمان لکه اسلام ماته استوی د انسان په سیته هم ده تاوی چت خو انسان خدته د مظاهر فطرت د سره د عقیده او د محبت د پرني پیدا شوي دا مظاهر فطرت دا ډير خستدي دا خوداست دا د خده پاک اينه او منګز ده ته ته پدې نظر ګورا خود دې سره عقيدت نکي د استاد پردي ته د دې د پرني دا د قران د فلسفي د لاند اقبال وې چې کله وې چې جهه هه تیری لیه تو نهي دا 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 بیا داوی چې د خوده کوم تصور دی د اصرار خودي کې دی پیښ کی چیلک انسان په سیادت باندې د ادم په سیادت باندې ته لیډ لري بیا وایي چې تاکي غیر معمولې قوتونه دي نو د دې د بیا جذبه عشق پکارنا صحیح ٹھیک شو بیا دا وایي چې کله ته دا ارس درکشته نو د دې نه پس دا چې آیا تبصرې په واز رواني سول اپلایت پکې نو هغه د پر بیا رموزی بے خودی ولیکه ب اصرار خودی کمپلیشن हुँ. یا تکمیله تکمیله چدا په رموزی بے خودی हुँ. یعنی اصرار خودی د خدای رازونه یا راز او رموزی بے خودی چې د خدای کوم د بے خودی کوم رازونه دي نو بیا دغه یو ساده غو د شعر د اقبال لکه چوی چې پیوسترې شجر سیومې ته بهار او, آو, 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 آو آ... آ... اغه پروفیسر صاحب دا خبره کوي ګان چې خودی کو کر بلندت نه کی هر تقدیر څخه پخله مطلب دا دي چې دا خودي او دا سه خصوصیت دي چې دا چا کې راشي نو بیا دا غږه پر هر منزله ساجي جی بالکل او دا باقاعده پيو د دې او شاني نزولم شه دي شعر خو جی چې لکه دا حضرت عمر له لانو پزړه کې خبره تي راشي وي دا خدای پاک نبي عليه السلام طهرا علي کې چیز عمر داسې قواړي هم ٹھیک نو دا ارمومن د چکبالوی چ نگاه مرد کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے نو دا هغه چې دیوت وای چې ستا اوری جنا ده ها نو اوس دا د انسان په سیادت خودي بیا د مسلمان په سیادت خودي چې د مسلمان په سیادت غوړه اوماته او تد تقدیر د پارانه پیدا تقدیر خود تقدیر کې پابند تو نباتات او جمادات مومن فقط احکام الهی کې پابند ستا تقدیر چې دی ست دا تقدیر به ته خپل جوړه خایه تب خدای په حکم رواني او تب خپل تدبیر په ذریعہ خپل تقدیر جوړي خدای سره د سوچ چې دین دا, دا لازمي دی انو غي د لپاره لار خوشته کنا به لار خو بنځي کنا یو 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 کمپلیټ پرګرام شته کنا نو د مسلمان په عسیت دو انسان په عسیت ستا عظمت ستا اشرفیت ستا نیابت دا خپل ځای خو چې کله د قوم د ملت خبر راشه د ملت چې کوم شريك شاعر دي هم هم د ملت اغه غزا کې بیا وایي چې فرد قائم ربط ملت سه تنها کوم شي موجه دریامه او رب کپی ملت دي کې فرق ته ځکه نو اوس کمیونزم کې وایي چې طبخ پلزان پکې قرباني هم هم د وایي چې ربط ملت طبخ پلوسلیتونو استعدادونو سره د ملت سه هم هم دغه یونټي هغه پیرا جی جی لکه څنګه چې پین اسلامیزم کې وایي چې دول ملکونو بهومي او ودونه خو یو اقوام متحده یا ملل متحده بده مسلمانانو وی نو چې اسلام کې کوم مثلا کعبه ته نقصان څوک رسي روبه متول په شریکول دریږي لکه څنګه چې وایي اک ای د اغي تشریده به کوي چې اکو مسلم حرم کی پاسبانی کې لیل کې سایل څخه لیکر تابها کې کاشکر نو اغي مطلب د د پان اسلاميزم چې دا اغي تشریده شعرانه کړه نو د اقبال بیا د خدای چې کوم تصور ده ان اغه اصرار خوږی کې د خپل ځان په جندنا د خپل خوفیه صلاحیتونو په جندلا د خپل مقام د خپل اشرفیت د خپل اکرمیت او بیا اغه کې چې کوم دین او د مسلمان پېسیه یعنی د انسان پېسیه تم اقبال هغه وی چې تعالی د انسان پېسیه خپله ډوره مقام درکړې دي چې ته لکه د انسان دي چې ګبالي او نظم دي چې تو شبا فريدي چراغ فريد خدای پاک ته وی چې تاسو پدې ورکه ما دی و جوړک دا د انسان د خدای هغه په بلنداس کې اظهار دي ځکه چې خودي تک به پکېني خو په بلع شعرونه کې دا غوډ خدای خبره دا کانسپټ دا تصور سره دا کانسپټ کله ما توصيله کده وی نه پکه نو اوس خدای ته چوي چې ام... تو شبا فريدي چفا... چراغا فریدم بیا وته صفاله فريدي ایاغا فریدم تا ټیکرې جوړ کماته نه پیاله جوړ کړه بیا وته بیا با کو سارو راغا فريدي تا بیا بانو نه اورونه دشتې جوړ کړه مان باغ فریدم ما باغ جوړ کړه د کریشن اغه اغه چې دی کريټيويټي عشق باندي کیږي او په خدای صحی بلک نو دی د د د دی نچور نه پس دی بیا دعوت وای چې منانم کې از څنګه آي نه سازم خدای پاک ته وای چې تا ګټه پیدا کړو ما ته آي نه جوړه صحیح منانم کې از زهر نوشي نه سازم تا زهر پیدا کړو ما ته شربت اوس پروفسور صاحب د خودي چې کم د تصور دی جی جی اوس موجوده وخت کې منغ ته چې د سونه ضرورت ته موجوده وخت کې به څنګه پکار راولو دا څه ده کنه چې څنګه چې ماوي چې لکه خودي دنیا ذات شناسي دنیا شناسي خدا شناسي صحیح اوس چې کلا منګه دیوه کې په دنیا کې وګورو هه و پنځو اسلامي ملکو نه بالکل صحیح و پنځو اسلامي ملکو نه دیو تنظیم هم لري هه او اي سي او اي سي واي صحیح اوس تاسو سوچ غي چې په اسلامي ملکستون زراشي ټیک ده دی دی د دې د دی جوګا هم نیچ د دغه اسلامي ملکونو وو 500 اسلامي ملکونو لخرې ال ته د امن راشي ال تکي ټول ټاکنیو کی یا لیدر شپ راغون جی اول تکي کینی او کی کی واي لک امداد لراشي چې تاسو الیکشنو کوي انتخابات کوي چې سو کومران دغه دی وش زمونږ ستونزي غي اغيار الکئی کړه یو یو نو ته دې یو یو نو ته مزه یو یو نو صدق او یو سو کسانو لذی کړه اغه وجدان چې مونږه چې کماګه پینده پاور دی نو نن هم د اقبال د دې پیغام ضرورت ټول عالم اسلام ته دی چې لکه تاسو وسایلم شته څوره بهترین وسایل چې دی نو اپ اسلامي دنیا او له کب اوسم بنگه دا غاې نه گایډنس شوی توایو غا نه گایډینګ سپیریټ زمنګ د پاره اوس وسایلم شته خام معلوم شته د مرد یوت پاور چستاوی د ټولو نړیواله اسلام کې بالکل او مسلمانانو ملکونو کې خپدې باوجود چې د ټول عالم اسلام شریکه جی ڈی پی چې دا 1250 بلین ډالر د دول اسلام سوا <تصفح> او یوازې د امریکي ونیم زره دا جی ڈی <تصفح> پی یعنی کمزوري دا او زمونږ د و پنځو سمو ملکونو شریکه دا دغه اغي وجه دا چې مونږه کې اغه ملت په عیادت باندې عقد اقبال چې کوم د حرکت او د حرارت او د منګل لکه د غلامان وتل غلامي خو صرف داني چې پتا باندې یو بنده د پاسه ناشته غلامي اقتصادي منګنه لکه نن ټول د دنیا د جی8 غلامه ده کنه بالکل دنیا پيوخ پولاړه د روس ته ماته دوه نه پس د اقتصاد مضبوط ته هغه مضبوط ته اوس دا ده کنه تاسو فکر یې 55 د جاپان, جاپان سره لخر نشته خود سینیر بشرا غلو او جاپان وزیر اعظم تی وی چ خپل گاڑی وایو شپق میاشت دراو باسه چې زمون گاڑی سوک ناخري زمو کو وصله خرسیږي امریکي نو هغه ورته وی چ نه چاغه توی ن نو دغه تبويش نو باربرا بشو ته وی چ زماده خاون چکل دباو کې راشي نو ددن اجدسي نو تاسو لګ بارو زیسته په کم نه په لخر بوتلونه په عمل کړي وو ولکه دمر لوی ټنشن کې واچو د دنیا خوب. وڅ کومه وګ واپس راشو پروفیسر صاحب چې کوم د تصور عشق او د خودي کوم یو پیغام دی نو هغه د موږ لپاره اوس هم څنګه چې موږ وایو کنه ات هولډز ګود فار اس بالکل چې زموږ لپاره اوس هم کومه دغه د خوده د خودي کوم پیغام دی او خودي سې ځان پیجندل او ځان چې دین او د بلچا د کلچر آزادول نو کومه د ځانو پیجندو زمنګ کم ینګ جنریشن دی پیغله زلمی دی کاغی دا وی چیرې منګه هو ټیک د چي سونه منکه صلاحیت ته پکار راوول او سونه مهنت خو دا زمنګ دا جذبه نه بلکې نن خویر ضرورت پدې سرجی چې نن چې د نو موږ د نړیوال کلی سېو لکه مثلا بهسيته پاکستانیو مو بهسيته پښتونوم یعنی بهسيته افغانوم کله چې د موږ دا, دا نوې کول د نړیوال کلی ساجورشه انو مسلمانان ملکونه ردی جوګنو چدن ریوال کلی سره لاړ شي زکه چې کوم پرمختلي هوا دونه دي نو هغه ټیکنالوژیکلی ډیر زیات مخکې تاسو ګوري داسور االات چي دي کنه هم هم دامنګ نتی جوړ کړي االاتم بدل دي حالاتم بدل دي اوس ټیکنالوژي دا غوي جی اوس ټیکنالوژي زمنګ دا بچي دا غي سکیږي انو دا د دې مثال د کاټ پتنګ نه دې کبي دنیا کې هر چا ځان لونی ول زکاتی زماو سټاتیکام انډیجنیس نریټیو دا یعنی زمونږ کم مشرقي بیانیا دا زمونږ کم مقامی غدا علامه اقبال په تعلیماتو کې دا غو شاعری کې موجود دا غو نثر کې موجود دا غا زمونږ د نورو شاعرانو لکه د خوشال بابا په ډول کې موجود دا اوس زمونږ د ټول مشرقي دغه چې کم دی بیانیا چي دا کچري دامن خپل بچول ور نه کړې شو صحیح لکه مو په م مونږه نکله په کاریږي مونږه په پپیم کو اوس کچاري مونږ په خپل ځان پوینه نک او بیا مونږه غا ته ور نکړه نو زائر خبره ده چې کله ته یو سړی لکه یو جنگ للیږي او هغه جنگ داسي چې هغه لکه د وسلې جنگ ني دا عقل او د خریت په بنیاد کیږي او تاغه لغه وسلې ني ورکړي هدل ته پروفیسور سی بيو بلهم زمونږ د مواري ډیر زیاته دي چې زمونږه چې کم اداري دي پاګه چې کوم استادان دي او هغه چې کوم د علامه اقبال تعلیمات خي او هغه تقریبا په هر یو کورس کې په هر یو جماعت کې شامل دي نمونه دي نو په کار دي چې د استادان هم په غزان پیږي دا خو ډیره ضروری ده ځکه چې تر څو پورې استادان ني په ناغي خپل د موږ چې کوم ماشومان دي یا ينګ جنریشن چې موږ ته یا کمين جنریشن نو د استادان هم داروم سی مو اړین دن سبا له ک سیااده چې په ی احبال باندې علامه اقبال طاقت اجمات باندې ځان پیږي او بیا هغه چې د ما شومان هم پیږي لدا پی دا, دا کنه چې سرجی چې کم کوم زهنی غلامی قبول کې نو غي سست الوجوت شي ها اقبال چې د عشق او د خدای او د حرکت او د حرارت خبره کوي کنه چې پلټ کر جپټ نه دا هغه د جنگ خبره صرف نه کوي هغه مطلب چې ستا لهو ګرم رکھنے کا ہے یک بهانه هغه مطلب دا, دا چې دا کام چدې دې پښمردشي دې پړې جنشي ددنې ساوزي نو چې کله ددنې ساوزي نو دا د دنیا بدترین کار څه کده پیسيويزم نه ده پیسيويزم دنیا تباہ کی کار اوس د ټړمبه خارج منګا ایغ نه ایو چدې سو پورې د لپټنه جپټنه مطلب ایغ نه او کله چدې لکه یو ځلې او سړې او صحابي چدې نو هغه ټټ ټ روانو ځوانو انو یومر سه ردی نن نو لا مخه لا وراغه او خلیفه په غرزیدو یته وی چې ولې و نه راوغه وی چې نه ټیکه نو غسر یو نو غون دی دوه راغونې په دې ملایمت ورو ډوبس نه غرز نه مړ دی دا لا مې اقبال هم دغه تعالیماتي چې موږ باندې غو درېګه با نو کاغه چې وای کنه چې جب وخت قیام آیا ته نه دا غیر گئے سجده مې نو غي مطلب هم دا ده چې درې دو په وخت کې به درېګه چې کله قام یا ملت کی حرکت دی حرارت نی نو دردو توان پکینی استقامت پکنی د اعلی پیداکی کی چ دې به حیثیت ملت ځان محسوس کی به حیثیت قام جز سوګیم صحیح لکه څنګه څنګه چوس مونږه لکه مسوام چې پختونیم نو ځ پختون دلې مج خپل رورې سربجان کوم ځ پختون دلې مج په دروغه بسوګند کوم پهل پزما کماندي ځ وا پختون دلې مج خپل بيبي به ظلم کوم نه از خدا احمد ش عبدالی پیروکارم زه خود اغا احمد شاپدالی پیروکارم چې اقبال وسره په زنده رود کې مکالمه کوي زه خود اغا خوشال بابا بچم چې اغا وتا حکیمه ملت وای ها حکیم علامه اقبال و حکیم جی اغا حکیمه ملت افغانیا ا طبيب ملت افغانیا نو اوس کچري ز زما بچې د دې خبرې نه د خبر نو ګرام زاوت یو او د دې دوه خبر دو ټکو ناګرانو کتنکو د ټولو نغټه خبر دو ټکی دي چې پروفیسور نور لامین یوسف زی سبتا سورا نګړل تصور عشق عشق هغه سچا مینا هغه سچا عشق چې هغه لمنګ د کمیاوې لپاره دی او هغه د اسلامي رنا چې کومه د اسلامي چې کوم پ्युअर کومنګ سره ټیچینګ یو هغه د جذبدا او د وې مخبرات ځان پیجنل داسر دا شعر دې کنه سر... بس دا اخر شیری منګه سره ټایم ها جی دی وای کنا شرابی کوهن پھر پلاسا کیا وہی جام گردش میں لاسا کیا خرت کو غلامی سے آزاد کر جوانوں کو پیروں کا استاد کر جوانوں کو سوز جگر بخش دے میرا عشق میری نظر بخش دے ډیر خجی ډیر خ ډیر خ بس گرانو کو تل کو تاسو خبره وره دلی زمون کوشش دیای چې هغه خبره تاسو وران دی کو چې هغه نن هم زمنګ د پاره ضرورت او پرن هم ضرورت او سبب هم ضرورتي پروفیسر صاحب تاسو دراتلو ډېر ډېر مننه تاسو ډېر احسان چې تاسو موږ له وخره کوي ګرانو کتونکو او سپتا تاسو وران دی کو کلام دا غې نه پښ پختو کې خبرونه بیا په انکو کې خبرونه او بیا به د پروګرام بل برخه تاسو ولاندې کی